همت صاحب مخکې دی نه چې نور بس خواته لاړ شو ټرمپ د ایران د کشتۍ د ډوبولو خبره خو کوي لیکن دا بندیزونه داسې دي چې ایران مجبور کی چې یا رژیم تغییر وکړي یا حداقل خپل دغه د سیاستونه د مداخلې سیاستونه چې دي په عربي هیوادونو کې او د دې نه لاس واخلي. دوه احتمال لري، دواړه احتمال وارد دي. یعنی سیاست کې خو سړی مطلق نشي ویلی چې داسې به کېږي، اما د دواړو احتمالونه یو دا چې د دې بحران د پای لپاره دغه بندیزونه خلک دې ته اړ کړي چې د ایران حکومت مجبور کړي چې هغه پیسې چې په خارجي قوتونو یا په خارجي هیوادونو کې مصرفیږي د جنگ یا د مقاومت په نوم باندې، دا پیسې باید په ایران کې مصرف شي او په دې ترتیب به ایران د دې خپل خارجي سیاست په تعدیل کې یا په سمون کې اقدام وکوي. یو خدا احتمال ده. او دوم احتمال دا ده چې ایران په خپل اروپایي او روسي او چینایي ملګرو باندې زیات اتکا وکړي. یعنی د دې احتمال شته چې ایران د روسانو خواته نږدې کړي، د اروپایانو خواته یې نږدې کړي او په ګډه باندې په اروپایانو باندې یو نوه اخلاقي او سیاسي فشار راوړي چې تر څو د ایران له موقف نه دفاع وکوي. په دې ترتیب سره به بیا د ایران دغه طرف یا د ایران ائتلاف ورته وایم د اروپا او د روسیې او د چین سره قوي شي. بالخصوص روسانو ورته اوس هم یو وړاندیز کړی دی چې ایران په هغه باندې بحث کوي چې نفت د غذا په مقابل کې یو پروګرام دی چې موږ به ځان ته یو سافت پروګرام جوړ کړو په اصطلاح باندې، او د هغه لارې نه به د نفت په مقابل کې کوم غذایي توکي یا نور تجارتي توکي ادویه وغیره چې ایران ورته ضرورت لري هغه به د روسانو لخوا ورته ورکول کېږي. نو په دې ترتیب سره نقد پیسې نه انتقالیږي او نه پټرول د هغه په مقابل کې بندیزونه یو بایپاس کول دي. بندیزون او اروپایانو هم همداسې په یو ستراتیژي باندې اوس دوی له ایران سره بحث کوي. یو نوی سیستم ده، دا هم نوی سیستم ده چې کېدای شي یعنی ایران چې چیرته غواړي خپلې پیسې انتقال کړي، د نفت پیسې ارجیتې څه غواړي انتقال کړي، خو نغدې پیسې به نه اخلي. د دې معنا دا ده چې یعنې د دې نفت د پیسو په مقابل کې چې اروپایان یې ورنه اخلي، د اروپا نه به دوی مثلا ټکنالوژي یا نور هغه مواد چې ورته ضرورت لري هغه به اخلي. یا هر چېرته چې دوی غواړي انتقال کړي پیسې انتقالولی شي، لیکن نغدې پیسې ایران ته نه ورکوي. په دې باندې هم یو هغه روان ده، بحث روان ده. نو په دې دوم احتمال په صورت کې به ایران د روسانو خواته نږدې شي، یعنې روسانو به زیات حساب وکوي او دا هم په حقیقت کې د دې سیمې لپاره د یو نوي توازن یا د یو نوي بلاک د جوړېدلو په درشل کې یو کار مخکې نه دا تمایل روان او دا مخکې لا روانو. نو په هر حال کې ایران خپل حال د کوشش کوي او امریکایان به هم کوشش کوي. زما سوال هم دغه دی چې د امریکا بندیزونه ایران مجبوروي شي که نه شي. مثلا همدا اوس جاپان ته تیل ورکوي یو استثنا موجوده ده، همدا اوس اروپایي هیوادونو یا ترکیې باندې، او که دا استثنا د منځه ځي نو بیا خو په حقیقت کې امریکا دغه ټول هیوادونو سره د تقابل په حالت کې راځي، او که استثنا موجوده وي نو بیا خو دغه بندیزونه هغه عمره موثریت نه لري. نو د ایران کشتۍ به څنګه ډوبېږي؟ اوس که موږ وګورو د تېرې دوشنبې نه چې په اصطلاح دا بندیزونه عملا یعنی پیل شول، په دې کې څو بخشونه دي. یو خو دا د نفت په صادراتو باندې بندیز ده، دوم مثلا په ترانسپورت باندې کشتۍ دي که هوایي ترانسپورت په دې باندې قیودات دي. دا هم یو مهم هغه د ایران لپاره یو ډېر مهم فاکتور ده. او تقریبا 200 شرکتونه او اشخاص دي چې هغوی د تروریزم د تمویل په نوم باندې په هغو باندې بندیز لګېدلی ده. نو اوس اروپایانو د همدغه بندیزونو د دې وروستي دریو مهمو ساحو د بندیزونو د اعلان نه وروسته د تاسف اظهار وکړو چې یعنی امریکا یعنی اروپا سره موافقه نه ده. یعنی امریکا باید مشوره کړې وای د خپل ملګرو سره او له هغه نه بعد یو معقول اعلان کړی وای. اوس به امریکا کوشش کوي چې همدغه 200 شرکتونه او اشخاص چې دي او د تروریزم په نوم کېدای شي ځینې به اسناد به ولري امریکا چې دوی په تروریزم کې لاس لري یا په تمویل کې لاس لري، لیکن ډیری شاید ونه لري. نو امریکا به کوشش کوي چې خپل ملګري پیدا کړي، یعنې د اروپایانو باندې به کار کوي
په همدې خاطر باندې امریکا یو دا کوشش کوي د همدې ویرې نه په بعضې ملکونو یا په بعضې منطقو باندې دغه د تیلو د ایران د نفتو صادرات محدود کړي دي، په ځینو نه دي کړي. دومره ویره چې امریکا لري هغه د نفتو بازار ده. مثلا که چیرته د نفتو په بازار کې د نفتو کمش یا کمبود احساس شي خو د نفتو نرخ لوړ ځي او دا یو لوی مشکل ده د ټولو هیوادونو لپاره، بالخصوص یعنی یو جهاني بحران رامنځته کولی شي. لکه دا جهاني بحران د اقتصاد په محور کې چې سړی کم شي تقاضا خود په خود خو زیاته ده او مثلا دا به څوک داخله به څوک ډکوي. ګرچې سعودي وعده کړې ده چې موږ حاضر یو چې د خپلو نفتو تولید زیات کړو، لیکن دلته هم یو مشکل شته ځکه چې اولا سعودي او د امریکا ترمنځ د وروستي لانجې چې رازیاتې شوي دي د دوی ترمنځ هغه د اعتبار او هغه د اعتماد فضا هم کمه شوې ده او کېدای شي د انتخاباتو نه وروسته چې بیا په کانګرس کې په اصطلاح په پارلمان کې اکثریت دیموکراتانو ګټلی ده او دیموکراتان د ترامپ دغه خارجي سیاستونو سره مخالف دي، نو کېدای شي دا هم د امریکا او د سعودي په اړیکو ترڅو سعودي دې ته تشویق کړي یا دې ته وهڅوي چې د خلا د نفتو که ایران نفت کمبود شي ډکه کړي. نو دا ټول شیان امریکا په نظر کې نیولي دي. په همدې خاطر باندې په موقت ډول سره دغو هیوادونو ته اجازه ورکړې ده چې ایران ورسره خپل معاملې ته دوام ورکړي. صحیح، یعنی دا بندیزونه که تاثیر هم کوي نو یو اوږدمهاله دغه به وي. خو راځئ د دې بل زاویې نه که څه وګورو چې دغه بندیزونه تاثیر وکړه، څه چې امریکا غواړي یا څه چې ویل کېږي چې د ایران خلک مجبور شي د رژیم په ضد پاڅېږي او تغییر ورکړي د ایران سیاستونو ته. اول ایران خلک به په کوم جرأت پاڅېږي؟ کله چې دوی سوریې ته ګوري، کله چې دوی عراق ګوري، کله چې دوی مجموعاً عربي بهار ته ګوري چې د هغې نتایج څه شول نورو هیوادونو ته، دوی به په کوم جرأت پاڅېږي؟ یو بل که پاڅېږي قیام شروع شي دا پاڅون بیا نو یوازې د ایران د سیاستونو د بدلون پورې به محدود پاتې شي او که نه بیا د رژیم بدلون خو بیا خو کېدای شي چې وضعیت ډیر زیات بې ثباته کی. خپل امریکا دغه بې ثباتي په ایران کې په دغه منطقه کې زغملی شي؟ دا هم ډیر مهم سوال دی. واقعا هم اول خو دا د شک ځای ده چې دا قیام یا د خلک به قیام وکړي او د دوی قیام به منتج په دې شي چې رژیم بدل شي، ځکه چې ایران ډیر قوي عسکري او په اصطلاح باندې مضبوط مذهبي رژیم ده او تر اوسه پورې چې هر قیام شوی د هغې ټکولی، یعنی په هر رقم سره چې د هغې ټکولی ده او د اوسنیو اعلاناتو نه داسې معلومیږي چې ایران د دغه بندیزونو د مدافعې لپاره آمادګي لري، یعنی د خاص پلانونو او استراتیژي جوړ کړې ده چې هغه هم د خلکو د اتکا لپاره ډیر مهم دي چې خلک په ډیر مجبوري په دولت تکیه وکړي، یعنی خلک به د آزاد بازار او د آزاد راکړې ورکړه د دولت شي او دا هم یو نوع وابستګي ایجادوي د دولت او د خلکو ترمنځ. نو د قیام خبره به یعنی مخکې له وخت نه سړی وکوي، خو به هر حال بندیزونه به خپل اثر ولري، بېشکه چې اثر لري او اوسنی اثر یې په خلکو باندې ده، کېدای شي په راتلونکي کې اثر په نورو باندې. اما ایران هم محاسبه کړې ده، مثلا ایران دغه څه وخت مخکې د روحاني چې د ملل متحد مجمع ته تللی و، هلته ورته د امریکا لخوا د وساطت ځینې کسان وړاندې شوي دي، ځینې ملکونه چې موږ حاضر ستاسو د امریکا ترمنځ وساطت وکړو. له بلې خوا دا هم په خپل ذات کې د بندیزونو هغه قساوت چې ګرچې پومپیو وویلي چې دا ډېر قاسي او ملامتونکي بندیزونه دي، خو د دې بندیزونه قساوت په حقیقت کې راټوي دومره ملامت لکه امریکا دومره نه دي، ځکه چې پردې ته شا مثلا د وساطت او د مذاکراتو غوښتونکي ده. او ایران هم یعنی ایران هم داسې ډېر په اصطلاح باندې ډېر یعنی فلکسیبل ده په خبرو کې. حتی واضح داسې دي چې د عمان د لارې نه اسرائیل سره د تفاهم حاصل روانې دي د ایران څومره درست دي که نه، لیکن داسې واضح شته ده چې د عمان د لارې نه دغسې کوششونه روان دي. خو بهرحال یعنې د ایران د اوسني رژیم د اسلامي انقلاب د رژیم مطلب ده ښکاره شوی دی چې بار بار دوی مذاکرې کړي دي له خپلو مخالفینو او د خپلو دښمنانو سره
مثلا پټ یا ښکاره همدغه د ایران مذاکرات ول چې برجام کامیاب کو خو دا مذاکرې وي د چا سره وي خو د اروپا او امریکا او دغه هیوادونو سره وي نو د مذاکراتو احتمال ایران نه ردوي خو وایي چې فعلا شرایط مساعد نه دي یعنی د دې معنا دا رسي کېدای شي د ترامپ رژیم کې د مذاکراتو سره نشي او دوی حساب کړی چې 2 کاله بعد به په امریکا کې نوي انتخابات کیږي او په امریکا کې به نوی بدلون راځي او بیا به دوی د نوي رئیس جمهور یا د نوي احتمالاً ترامپ بنوي دا هم دوی حساب کړی ده لبل لوري چې موږ مثلا ورته ایران وایي چې مثلا د متبادل احترام په صورت کې موږ حاضر یو چې خبرې وکړو نه وایي د متبادل اعتماد په صورت کې دا هم یو ډیره باریکي ده چې کله ولې د احترام لفظ استعمالوي په حقیقت کې ایران غواړي د دې لارې نه امریکا اړ کړي چې هغو بین المللي تړونونو ته احترام ولري چې ایران ورته احترام لري چې هغه برجام ده خو امریکا ورته نه لري موږ د دې بندیزونو په اقتصادي اغیزو باندې غږیږو تاثیراتو باندې په سیاسي باندې لیکن اخلاقي اړخ د دې بندیزونو باندې هیڅ بحث نه کیږي په نړیواله سطح باندې نه کیږي دا بندیزونه مخکې تاسو ویل چې په اوله مرحله کې څوک اغیزمن کوي عام خلک اغیزمن کوي په عراق کې چې کله دا بندیزونه لګیدلي وو دوایګانې کمې شللې وو خلک ماشومان د نه علاج نه مړه کېدل نو که دا بندیزونه ادامه پیدا کوي مخکې د دې نه چې د ایران دغه سیاسي مقتدر طبقه هغه اغیزمن شي خو عام خلک اغیزمن کیږي بدون شک نو د اخلاقي اړخ ولې نړۍ کې ور باندې بحث نه کیږي کیمیاوي وسلې ځکه باندې دي چې عام خلکو باندې تاثیر کوي دا د عامه وژنې وسلې ځکه باندې دي چې جګړه شته روانه ده لیکن دغه د دستجمعي جګړې وژنې وسلې باندې دي او بندیزونه په عام خلکو باندې منفي تاثیر کوي وژنې خلک بلاغره اقتصاد خرابوي د دې اخلاقي اړخ باندې په نړۍ کې ولې بحث نه کیږي دا هم ډیر ښه سوال دی یعنې کاش کې نړۍ د داسې یو نظام خاوند وای او نړیوال نظام چې په هغه کې اخلاق ارزښت درلود او اخلاق مطرح و تر اوسه پورې نړیوال نظام ډیر بې باوره نظام ده یعنې تقریبا ویلی شو چې نړیوال نظام په ریالیزم باندې متکی ده او د کله چې موږ د ځنګل په قانون متکی ده او کله چې موږ د ریالیزم بحث کوو په یو کې اخلاق اصلا مطرح نه دي بلکې ګټې مطرح دي او یو نوع د تقابل او د رقابت فضا ده چې هر څوک د خپل بقا په خاطر باندې مبارزه کوي او د خپلو ګټو د تأمین په خاطر باندې تلاش کوي او حتی کله هغه بین المللي حقوقي نړیوال حقوق چې ورته وایو د یو سرحدونو نوم تیریږي په یو ملک باندې تجاوز کوي تیری کوي دې لپاره چې دوی ملي ګټې تأمین شي نو اخو یو ایدیال حالت نه ده چې موږ وایو چې په دې کې به ولې اخلاقي بحث نه کیږي نه ایدیال حالت خو نړۍ کې نه ده لیکن د فاجعه یو حالت خو دغه اقتصادي یعنی د اقتصاد نه د وسلې په توګه کار اخیستل تحریمونه نه د وسلې په توګه کار اخیستل خو خلک متاثر کیږي لیکن نړۍ کې ور باندې بحث نه کیږي په ترتیب د ایران دغه د مداخلي سیاستونه چې دي په عربي هیوادونو کې په نورو ځایونو کې دا خو یوازې د ایران تصمیم نه دی دلته د نورو هیوادونو ګټې هم ورسره نښتې دي یو تعداد هیوادونه دي چې متضرر دي خو یو تعداد هیوادونه دي چې د هغې ګټې ورسره نښتې دي مثلا د سوریې په قضیه کې خو دلته روسیه داخلیږي ترکیه داخلیږي دلته خو نور هیوادونه هم نو که د امریکا بندیزونه د رژیم بدلون خلاصه کوي چې یوازې ایران مجبور کی چې خپل سیاستونه لاس واخلي د مداخله او فیصله شاته راشي نو دغه وضعیت آیا چین ته روسیې ته دغه هیوادونو ته څونه د زغملو دی ایران په دغه جګړه کې یوازې وي کنه د هیوادونو ورسره شته ګرچې ټول هیوادونه پرنسیپ داسې ده چې هر هیواد د خپلو ملي ګټو یا د خپلو ګټو په فکر کوي که چین او روسیه هم یعنې شاید تر دې حده د ایران سره دوی ونه درېږي چې د دوی خپلې ګټې تهدید شي اما دا فعلي شرایط خو داسې دي چې د هغې ګټې ورسره شریک کېږي هم دا فعلي شرایط خو داسې دي چې ایران سره د روسانو د ایران ترمنځ فاصله ډیره کمه ده یعنې ډیر سره نږدې شوي دي او احتمال دا لري ټول په غرب کې هم دا تحلیل کوي څوک چې د امریکا په بندیزونو باندې انتقاد کوي د انتقاد یوه خبره یې دا ده چې موږ به په دې بندیزونو سره ایران
مجبور کړو چې روسیې خواته ولاړ شي یا مثلا د ترکیې او د ایران او د چین او د دې ترمنځ یو نوې حلقه رامنځته شي چې دا به بیا یو د دې ماتولو لپاره به بیا له سره امریکا کوشش کوي یا نړیوال هغه به کوشش کوي چې دا حلقه ماته کړي. نو دا احتمال دا هغه هم شته پکې، دا یعنی دا پیشبیني یا پیشګویي هم شوې ده. اما ستاسو د پخواني سوال په جواب کې باید ووایم چې آیا امریکا واقعا غواړي چې دا منطقه کې د ایران په سقوط سره یو نوې فاجعه رامنځته کړي؟ په دې منطقه کې دا منطقه زموږ منطقه چې کوم کې موږ هم په دې جغرافیه کې اوسېږو، په دا لویه جغرافیه کې، په دې جغرافیه کې کافي ډېر بحرانونه دي. زه ویره لرم چې یو نوی بحران به د دې منطقې موجوده استقرار چې استقرار خو نشته، دا موجوده په اصطلاح چارچوکاټ ته به هم خطر ولري او هغه به امریکا د پر قابل د کنټرول وي کنه. دغه څه دا ډیره مشکله ده. ګوره د سوریې جنگ ګرچې مثلا دوه طرفه کې اروپایان او امریکایان یوې خواته ودرېدل او د مقاومت تر شا ودرېدل او روسیه او ایران د رژیم په څنګ کې ودرېدلو، لیکن د کنټرول نه عاجز شول. تاسو ګورئ په سوریه کې څه فاجعې رامنځته شول، یا مثلا په همدا افیلي شرایطو کې په یمن کې تاسو وګورئ هغه انساني فاجعې یا د یو ملک تاریخ تر پښو لاندې شو. یمن خو ډېر یو تاریخي هیواد و، ډېر تاریخي شتمني درلوده. عراق مثلا ستاسو په یاد ده، یعنې د عراق هغه ستر تاریخي موزیمونه څنګه تاراج شول، چا تاراج کړل؟ کېدای شي د یو تعداد مافیایي حلقو به ګټې یې پکړي، لیکن په مجموع کې د منطقې د سیاست لپاره، د دولت مردانو لپاره، زموږ لپاره په دې عدم استقرار کې خیر نشته. موږ دپاره خو نشته، سیمې د هېوادونو دپاره خو بالکل نشته دی، لیکن د دغه سترو قوتونو دپاره هم روسیې او امریکا دپاره دوی دپاره به هم یعنې دغسې یو وضعیت یو فرصت وي او که نه دوی به د ډېرو ستونزو سره مخ کړي. ځکه که ایران د بېثباتۍ سره مخ کېږي، د نفتو بازار لکه څنګه تاسو ویلي بحران سره کېږي، تروریزم کېدلی شو چې اوس دغه کنټرول تروریزم چې دی دا په غیر کنټرول شوي تروریزم باندې واوړي. دا ټول خطرات ورسره تړلي دي او دا ټول خطرات د تحلیلګرانو په مقالو په موضوعګانو کې شامل دي. تر اوسه تر دې لحظې چې ما تاسو سره خبرې کوو حالات او شرایط داسې دي چې روسانو مثلا د امریکا د ترامپ د سیاست په مقابل کې ډېر جدي غبرګونونه ښکاره کړي دي او داسې وانمود کړي دي چې دنیا د یو بل ساړه جنګ په طرف باندې روانه ده او امریکا باید په خپل سیاست کې تغییر راولي. په دې کې د روسانو سره چین هم ملګری ده، په دې کې مثلا نور هیوادونه چې که چېرته ایران امریکا د یو بینالمللي تړون نه چې د خپل امضا کړی ده وځي، نو د کوریا سره به دا تړون څه اعتماد ولري؟ نو په دنیا کې یو نوه سوالونه راپورته شوي دي، یو نوه د بې اعتمادي فضا رامنځته شوې ده چې له دې نه به یو تعداد ملکونه استفاده کوي. مثلا کېدای شي دا به د چین او د کوریا رابطه سره نږدې کړي، کېدای شي د ایران او د روسیې رابطه به سره نږدې کړي، لیکن په نړیوالو روابطو کې منفي اثر لري. په بنګ اثر د دغه تحریماتو نه نیولې، مثلا یو مسله چې اوس په افغانستان کې تقریبا د خوشحالۍ دغه کېږي چې موږ چابهار ته استثنا واخیستلم. په بل عبارت ځکه ایران باندې بندیزونه یې دي، خو چابهار خو چې چابهار استثنا اغیزه په موږ باندې یعنی مثبت اغیزه څونه ده او د ایران باندې بندیزونه منفي اغیزه په موږ څومره ده. یعنی د چابهار په استثنا کولو کې هم د افغانستان حکومت ظاهرا امریکا یو نوی امتیاز په اصطلاح ورته ورکړی دی چې ګویا تاسو د دې امتیاز خاوندان یاست، اما د دې اعتماد نه یا د دې امتیاز نه به څومره استفاده وشي زموږ لپاره او د ایران لپاره. دا د یو ډېر قوي مدیریت غوښتنه ده چې باید په دې کې ډېر قوي پلان جوړ شي، د دې لپاره یو قوي مدیریت پکار ده. اما خو تاسو پیږئ چې چابهار تر اوسه پورې یو نوې پروژه ده، یعنې فعال نه دی، تجارت نه کېږي، داسې لکه مثلا بندر عباس یا لکه مثلا دوبۍ یا مثلا لکه کراچۍ چې ډېرې لوی بندرګاوې دي، په دې سطح باندې تر نه ده شوی. اما که چېرته دا اړ شي چې مثلا په دې ساحه کې کار وشي، یو احتمال شته، یعنې زه یو مثبت لیدلوری ګورم چې اړخونه ایران او هند او افغانستان اړ شي چې ډېره سرمایه ګزاري یا په اصطلاح ډېر کار په همدې واچوي چې راځي دا بندرګاه چې زموږ لپاره د ټولو لپاره مهمه ده، دا باید ډېره دا خو که وشي او خدای پاک دې وکړي چې وشي، خو حداقل یو 15 کاله وخت ضرورت لري چې چابهار په یو فعال بندر باندې تبدیل شي. لیکن اوس د فتن کوم بندیزونه چې دي زموږ تجارت چې د ایران سره ده
ماجر چې هلته دي او هغه مزدوري کوي پیسې دغه پیسې یو ور راولوېدلې ښکته شللې څومره برخه د پیسو د خلکو لاړه د لاسه ورکړله ارزش د لاسه ورکړه کنه نو دغه مواردو کې هغه یو دا مورد او بل دا ک د ایران او د امریکا سیالي زیاتیږي امریکا چې په افغانستان کې ده نو موږ به د ایران د منفي خبرګونونو سره مخ نشو طبعا یعنی د ایران سیاست په سیمه کې او د امریکا سیاست په سیمه کې او بل سره کده تقابل په حالت کې وي او دا تقابل شدید شي یعنی تشدید شي د جنگ میدان خو په افغانستان وي متاسفانه یعنی دا جنگ خو امریکا ته نه انتقالي او دا د شک نشته اما تر هغه ځای چې د افغانستان په سیاست مدارانو پورې مربوطه ده یعنی موږ باید یو داسې سیاست اختیار کو چې په دې کې تعادل وساتو یعنی دا تعادل دا معنی چې موږ خپل همسایګانو سره چې موږ ته ډیر مهم دي په جغرافي لحاظ موږ همسایګان دي که خوښ هم دي کم نه دي خوښ عربي خبره ده ولیکن ضرورت ورته لرو چې باید موږ د دوی سره خپل رابطې پیاوړې کو تقویه کو په یوازې دي چې مخاصمت سیاست وي او که چیرته امریکا او روس او نور د تقابل حالت تیزی یا د تقابل شدید کیږي تمن په افغانستان باندې هم منفي اثر لري افغانستان باید د کوشش وکړي چې د منفي اثر نه خپل ځان وباسي او تعادل وساتي ډېر زیاته مننه کور مدان سلامت اوسئ تاسو نه مننه خیر اوسئ ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وای راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم الله مو مل